السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه او زما خوږ ملګری فرمان حمید صاحب نن بیا موږ ستاسو دپاره یو ښایسته پروګرام ولاګ 3 دا جوړو او نن موږ راوتي یو زموږ یو ملګري موږ انویټیشن راکړی دی نو موږ به د هغې خوا ته ځو او د خیره څخه هغې ځای نه به انشاءالله ستاسو دپاره یو ښایسته ویډیو تیارو نو امید لرم چې ستاسو به خوښ شي. هغه به د دې علاقې یو بل طرف وي یو بل اړخ پي او انشاءالله زموږ کوشش هم دا دی چې تاسو انټرټین کړو ستاسو دپاره ښې ښې ویډیوګانې راوړو او خوندونه والی د دې خپلې سیمې نه ډېر زیات ښکلی موسم دی ماشاءالله. نو راځئ موږ سره اوسئ انشاءالله تاسو ته یو بل یقینا دا ځای نن ډېر زیات ښکلی دی. نن چې زموږ کومه بله ویډیو ده هغه موږ د شبیر بھائی په تعاون باندې وکړه چې دا زموږ سره راغی او ډېر ځان یې هم راڅخه ستړی که غریب و. نو شبیر بھائی نه موږ د دې علاقې دا کوم سرکۍ ټاپ چې د دې متعلق به موږ یو څو تپوسونه هم وکړو او هغه به زموږ سره لږ ګپ شپ هم ولګوي. جی شبیر بھائی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه اول د انتخاب شاه او د فرمان شکریه ادا کوم چې دې سرکۍ ټاپ ته راغله او دا ځای خپلو مینهوالو ته وښود. دا ډېر ښکلی ځای دی حقیقت کې. پر دې پته دا ده چې دلته کې دي که څوک دلته په چکر راتلل غواړي نو دا د ثمرباغ نه سایډه دا روډ راوتی لکه ډنډونو په سایډ باندې هم راتلی شي دې ته. بیا که دې سایډ داسې نو سرکۍ دا خپل مین روډ هم دې ته را رسېدلی دی او که داسې شاته مونږ سوچ وکړو نو د ودي باندې ته چې کوم روډ وتی دی نو هغه هم دې ځای ته را رسېدلی دی. خو حقیقت کې دا ځای ډېر ښکلی ځای دی او یقینا موږ به د ځان نه به اولي پیر ویزټ وکړو. د شبیر بھائی زه ډېره شکریه ادا کوم چې ځکه چې دا ځای موږ ته وښو او موږ رالو او ستاسو دپاره هم دا ویډیو موږ راکړله نو یقینا تاسو به ډېر خوند هم درکولی. فرمان حمید صاحب ولې ګرمي دې وشو که ستړی شو یاره ګرمي مونږ ته خو لا ډېر کم زموږ ځای چې دی هغه ډېر لرې دی. نه انشاءالله زوبه موږ حوصلې د خیر څه بلندې دي او روان یو انشاءالله. صرف لږ شان ګرمي مو شوه موسم ماشاءالله ګډ چینج شو ورېځې ورېځې ختمې شوې او یقین وکړئ چې دلته راشئ د یو دې باندې ته دا ځګی چک کوئ او خوندونه هم دې والی ډېر زبردست. جی ویورز څنګه چې تاسو ته پته ده موږ تاسو له روزانه دا کوشش زموږ دی چې تاسو له د دې علاقې د یو نوي سمت ویډیوګانې راوړو. نن زموږ سره د دې سرکۍ په ټاپ باندې دا ملګري ولاړ دي چې دا د دې علاقې باشندګان دي. نو دې نه به موږ د دې علاقې متعلق په تفصیل سره بریفنګ واخلو چې دا ملګري د علاقې متعلق څه وایي او تاسو ویورز ته دا کوم پیغام درکوي چې راشئ ویزټ وکړئ. څومره چې ویزټران دي د دې علاقې هغه شهید ته ځي که هغه نورو علاقو ته ځي نو دا ځای هم وګورئ. په بیکګراونډ باندې ډېر ښکلی منظر دی. دا ویډیو به تاسو ډېره خوښه شي انشاءالله. دا ویډیو لایک کوئ او شیر یې کوئ ځان سره او ګروپونو کې هم شیر کوئ او چینل ورسره سبسکرایب کوئ. ډېره مهرباني شبیر بھائی. د راروانې ویډیو پورې ما انتخاب شاه راکړي اجازت. د لوی الله په امان.